I wait معنی ده زه انتظار کوم. د مثال په ډول I wait for you معنی ده زه تا ته انتظار کوم. سمپل پریزنت ټینس ده، ساده حاضره یا موجوده زمانه ده. I waited معنی ده ما انتظار وکړ. سمپل پاست ټینس ده، ساده تیره شوې زمانه ده. د مثال په ډول I waited for you yesterday معنی ده ما پرون تا ته انتظار وکړ. I will wait معنی ده زه به انتظار وکړم. ساده راتلونکې زمانه ده. د مثال په ډول I will wait for you tomorrow معنی ده زه به سبا تا ته انتظار وکړم. I call معنی ده زه زنګ وهم. د مثال په ډول I call you معنی ده زه تا ته زنګ وهم. I called معنی ده ما زنګ ووهه. د مثال په ډول I called his friend yesterday معنی ده ما د هغه ملګري ته پرون زنګ ووهه. I will call معنی ده زه به زنګ ووهم. د مثال په ډول I will call you later معنی ده زه به تا ته وروسته زنګ ووهم. I trust معنی ده زه باور لرم یا زه باور کوم. د مثال په ډول I trust you معنی ده زه پر تا باور لرم یا زه پر تا باور کوم. I trusted معنی ده ما باور وکړ یا ما باور درلود. د مثال په ډول I trusted you معنی ده ما پر تا باور درلود یا ما پر تا باور کاوه. I will trust معنی ده زه به باور وکړم. د مثال په ډول I will trust you معنی ده زه به پر تا باور وکړم. راتلونکې زمانه ده، سمپل فیوچر ټینس ده. I believe معنی ده زه باور لرم. د مثال په ډول I believe in hard work معنی ده زه په سخت کار باور لرم. I believed معنی ده ما باور وکړ یا ما باور درلود. د مثال په ډول I believed him yesterday معنی ده ما پرون پر هغه باور وکړ. I will believe معنی ده زه به باور وکړم. د مثال په ډول I will believe you if you explain معنی ده که ته تشریح کړې زه به پرې باور وکړم. I expect معنی ده زه تمه لرم. د مثال په ډول I expect good results معنی ده زه د ښه نتیجو تمه لرم. I expected معنی ده ما تمه درلودله یا ما تمه لرله. د مثال په ډول I expected a call yesterday معنی ده ما پرون تا نه د زنګ تمه لرله. I will expect معنی ده زه به تمه ولرم. د مثال په ډول I will expect your help معنی ده زه به ستا نه د مرستې تمه ولرم یا زه به تا نه د مرستې تمه وکړم. I relax معنی ده زه آرامیږم یا زه دمه کیږم. د مثال په ډول I relax after work معنی ده زه د کار وروسته آرامیږم یا زه د کار وروسته دمه کیږم. I relaxed معنی ده ما دمه وکړه. د مثال په ډول I relaxed yesterday evening معنی ده ما پرون ماښام آرام وکړ یا ما پرون ماښام دمه وکړه. I will relax معنی ده زه به دمه وکړم. د مثال په ډول I will relax this weekend معنی ده زه به په دې اونۍ کې آرام وکړم، زه به په دې هفته کې آرام وکړم یا زه به په دې هفته کې دمه وکړم. I like معنی ده زه خوښوم. د مثال په ډول I like reading
I like reading books معنی ده زه د کتابونو لوستل خوښوم. I liked معنی ده ما خوښ کړ. د مثال په ډول I liked the movie yesterday. I liked the movie yesterday معنی ده ما پرون فلم خوښ کړ. I will like معنی ده زه به خوښ کړم. د مثال په ډول I will like this place. I will like this place معنی ده زه به دا ځای خوښ کړم. I respect معنی ده زه قدر کوم یا زه درناوی کوم. I respected معنی ده ما درناوی کوو یا ما قدر کاوه یا ما قدر وکړ. I will respect معنی ده زه به قدر وکړم یا زه به درناوی وکړم. I request معنی ده زه غوښتنه کوم. I requested معنی ده ما غوښتنه درلوده یا ما غوښتنه وکړه. I will request معنی ده زه به غوښتنه وکړم. I repeat معنی ده زه تکراروم. I repeated معنی ده ما تکرار کړ. I will repeat معنی ده زه به تکرار کړم. راتلونکې زمانه ده simple future tense ده. I refuse معنی ده زه انکار کوم. I refused معنی ده ما انکار وکړ. تیره زمانه ده simple past tense ده. I will refuse معنی ده زه به انکار وکړم. د مثال په ډول I will refuse this request معنی ده زه به له دې غوښتنې نه انکار وکړم یا زه به دا غوښتنه رد کړم. I protect معنی ده زه ساتنه کوم زه حفاظت کوم. I protected معنی ده ما ساتنه وکړه یا ما حفاظت وکړ. I will protect معنی ده زه به ساتنه وکړم یا زه به حفاظت وکړم. I plan معنی ده زه پلان جوړوم یا زه منصوبه جوړوم. I planned معنی ده ما پلان جوړ کړ. I will plan معنی ده زه به پلان جوړ کړم یا زه به منصوبه جوړه کړم. راتلونکې زمانه ده simple future tense ده. I introduce معنی ده زه معرفي کوم. I introduced معنی ده ما معرفي کړ یا ما ور وپېژانده. I will introduce معنی ده زه به معرفي کړم یا زه به ور وپېژنم. I destroy معنی ده زه ویجاړوم یا زه ورانوم. I destroyed معنی ده ما ویجاړ کړ یا ما وران کړ. I will destroy معنی ده زه به وران کړم یا زه به یې ویجاړ کړم. I correct معنی ده زه سموم. I corrected معنی ده ما سم کړ. I will correct معنی ده زه به یې سم کړم. I change معنی ده زه بدلوم. I changed معنی ده ما بدل کړ. I will change معنی ده زه به بدل کړم. ملګرو د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ډیره مننه.